دا خیبر پختونخوا د پولیسو شمیرې ښایي چې په تیرو 15 کالو کې په پختونخوا صوبه کې په ښځو ماشومان او نرښځیانو تشدد کچه په بره تللې ده او په دې 15 کالو کې په پختونخوا کې په ښځو ماشومان او نرښځیانو تشدد 2000 او یو سل شپږ شپېته پیښې مخې ته راغلې دي. د بشري حقونو فعالان او نرښځیان بیا په ښځو ماشومان او نرښځیانو تشدد د شوو پیښو اصل شمیره د پولیس لخوا د ښودل شوو شمیرو ډېره لوړه ګڼي او وایي چې تشدد دې پیغو کې ککړ زیاتره کسان له سزاګانو بچ وتلي دي. د پاکستان جیو نیوز رسنۍ په خپل رپورټ کې د پولیسو نه د ترلاسه شویو شمیرو په حواله ویلي چې پښتونخوا کې په 15 کالو کې په ماشومانو تشدد 3000 او 1502 کم سل پی همه ته راغلي او مقدمه درې شوي چې په دې کې یوازې یو سل واتیا ملزمان د سزاګانو سره مخ شوي دي. دغه شمیرې ښایي چې تیر کال صوبه کې په ماشومانو د شوي تشدد 940 مقدمه درې شوي او یو اتیا ملزمانو ته پکې سزاګانې اورول شوي. خو همدغه شان د پولیسو شمیرې ښایي چې په کال 2022 کې په ماشومانو تشدد 844، کال 2021 کې 820، کال 2022 کې 403 او کال 2019 کې 513 شپې پولیسو سره په ریکارډ راغلي دي. د ماشومانو د حقونو په حال ښاغلی عمران ټکر وایي چې تیرو 15 کالو راسې پرله پسې پښتونخوا صوبه کې په ماشومانو تشدد د پیښو شمیره په بره روانه ده او د دې بنیادي وجه دا ده چې اوس په ماشومانو د کیدونکو تشدد پیښې رپورټ کیږي. عمران ټکر وایي چې اوس چونکې د میډیا او ټولنیزو رسنو دور دی او په ماشومانو تشدد پیښې پټې نه پاتې کیږي، نو د میډیا او ټولنیزو رسنو د فشار له امله پولیس هم اکثره د دغې پیښو په وړاندې په چټک توګه حرکت کې راځي او چې پولیس په حرکت کې راشي نو پیښه ورسره خوم څرګنده شي. د عمران ټکر وینا ده چې اکثره په ماشومانو تشدد پیښې د هغو ضلعو نه رپورټ کیږي چې خلک پکې زیات لوستي وي یا ورته میډیا په اسانه لاسرسي، او وایي چې په زیاتره پسمانده ضلعو کې اوس هم داسې پیښې پټې پاتې کیږي. ښاغلي ټکر وایي کو یو خوا په ماشومانو تشدد پیښې اوس په زیاتره کچه مخې ته راځي، نو بل خوا دا خبره خوم د ډاډ وړ ده چې په خلکو کې د ماشومانو د حقونو په اړه شعور اوس تر یو څه ښه ده وده کړې ده. نوموړی وایي چې زموږ په ټولنه کې محرومې ډېرې زیاتې دي، د تعلیم او شعور کمې دي او ماشومان خوم اکثره په ذهني توګه کمزوري وي، نو ځکه اکثره خلک په دغه کمزورو ماشومانو تشدد وکړي او بیا له سزاګانو خوم بچ پاتې شي. عمران ټکر وایي چې په ماشومانو تشدد د مخنیوي لپاره په دینی عالمانو، والدینو او تعلیمي ماهرانو ته خپل کردار ترسره کول او په ټولنه کې پوهاوی خورول ضروري. د پولیسو لخوا مخې ته راغلي د 15 کالو دا شمیرې ښایي چې په تیرو 15 کالو کې پښتونخوا صوبه کې په ښځو تشدد 8000 او 201 کم سل پیښې مخې ته راغلي او مقدمې پکې درج شوي، چې په دې مقدمو کې 138 کسان د سزاګانو سره مخ شوي دي. الاب خان شیرپو، دلبر نیوز، چارسده، د خیبر.